مرګر او دا یو یوسف پټان دی اته دي حرکتونه وګوره داسې ټوپونه وهي که نه به دې پرتوکش لیدلي نو بیا به غټه غټه هر څه بار ښکاري نو زما دې ته جواب دی دا ټوپونه لږ وهه یوسفه لږ ټوپونه وهه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مرګر څنګه چې تاسو دا شاته ولیدئ دا لږ لږ کلیپونه ویډیوګانې نو دې کې دا ګورئ دا یو یوسف پټان د خپل ځان باندې یو داسې نوم ایښی دی او د دې وګوره یار یو غټو مرکز دی او د دې حرکتونه وګوره دا غټ غټ ټوپونه واخلي او بیا جنکیانو سره روان وي نو اوس به ته بیا چا خبره پرتوک به دې وشلېږي نو بیا جنکیان مو سره دې څومره شرم خبره ده یار او دا چې کم د حرکتونه کې لګې دې څومره چی حرکت دی ته زه وایم ټیک ټاک باندې به تاسو سسو کم کم حرکت به کوئ یار لږ شرم حیا انسانیت ځان کې راولئ ځان نه بې حیا خلک مه جوړوئ دا تاسو سو ټیک ټاک باندې ثابت کول غواړئ دا څه تاسو معاشرے ته سکول غواړئ ته لږ ویډیو نور مخکې وګورئ بیا خبره کوو ټیک ټاک خلکو پاسې خاندم نه نه زه یم چې دا مشر خلک دي زه د دې حرکتونه پسې خاندم چې دې حرکتونه باندې څه ثابت ول غواړي چې یو مشر سړی او تو ټوپونه درې درې فوټه بره نه وخې لګې نو زه دا یم چې دې کې تو راپرې و دې اډوکي ځان لاغې کې مات کې زاړه اډوکي دي نه بیا به ښه ښکاري ټولو مخامخ او دا چې تا نه خلک زده کړې کله جیبې داسې بار روباسې کله چې دې ټوپونه داسې وخې لګې کله چې ځان هم لیونی جوړ کړی دي ټیک ټاک هم شرمو یار مشرانو خلکو قسم دې ټیک ټاک هم شرمو تاسو خلکو تاسو چې دا حرکتونه دي کله دې والې تاسو څه ثابت کول غواړي یار سلم ځاله لیونی خره جوړ کړی دي غرونه نه چې غرونه خره دي غرونه خره صحیح شو چې خره خلاص شي که نه هغه شاب دی دوست وګوره چې د دې دا حرکت ته ښکاري نه چې دا جو جنگلی دی جنگلی نه بدتر نه ښکاري تاسو دا به خپله سوچ وکړئ چې دا داسې غټ غټ ټوپونه وخي لګې دغه شي یار خو یوسف پټان خندار آله ستا بس یار مجر زړې حرکتونه ده وګوره دوی بیکار حرکتونه یار داسې موږ چېرته حرکتونه لیدلې یا سې کوي تاسو کوئ مشر سړی مشر والا کار کوه اوف چا خبر پرتوک در اوچ لیگی یو ٹیز وا چ بیا بسکے نما لڑے رگا را گیا چ بھائی چا ویڈیو جوڑا کب دی یو سب پٹھان پھسے چدا کب دا ٹوپو دا وہی کلار ویڈیو گے ابے ول در چلے گیا رے جس بپکے چا خبر ترش پسکے وا چ نو بیا وخ کاری پخپل تا سو چکے یار نو تو دا یم یو سب پٹھان تا چ سب ڈیلا مہربانی تا ٹوپو لے لکم وھا ٹک ٹاک ٹک ٹاک پسند استعمال آئے اور ٹک ٹاک پسند ہے گورے اور ٹک ٹاک ٹک ٹاک پسند چکا میں ویڈیو کا جوڑا ہوئی دا بے کار حرکتوں نے پرے دے دا سلو موشن کی دا ٹوبو نے موپو نے دا گا دے حرکتوں نے نو نور کارون سی نو مرگو روڑے رہا میرا بانی شکریہ چتا سو بنگ دا ویڈیو پورا واش کری نو روڑے رہا میرا بانی بیا با انشاءاللہ ملے بھی گیو نوی ویڈیو سرا اور ٹوبو نے سرا نو روڑے رہا میرا بانی شکریہ